پروت دی بیخي نه کوي تعدیل لکه تصویر یو یاد مې زړه کې داسې دی خوندي لکه تصویر او رنګ نه راوړي په زړه کې غاښ چې چلی بغاوت رنګ نه راوړي په زړه کې غاښ چې چلی بغاوت بس غواړو د پریم نه ازادي لکه تصویر رنګ نه راوړي په زړه کې غاښ چې چلی بغاوت او بس غواړو د پریم نه ازادي لکه تصویر دغه څو شعرونه چې جانانه د دې ملګري په فرمایش باندې جانانه ستانه به زه څه خفه یم په خپل شلیدلي ګریوانه خفه یم جانانه ستانه به زه څه خفه یم په خپل شلیدلي ګریوانه خفه یم هغه چې په ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم هغه چې ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم اوس ترې واپس د اخیستو هم نه دی او زه مې په خپل ورکړي زړه خفه یم اوس ترې واپس د اخیستو هم نه دی زه مې په خپل ورکړي زړه خفه یم په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګوره پټ ورپسې ښه خفه یم په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګوره پټ ورپسې ښه خفه یم او د ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم د ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم دغه څو شعرونه وایم بیا اجازه اخلم چې دغه د یو ترهی غزل په ترخه باندې لیکلی شوی دی چې ستاسو اسمان ته او زما نظر په ځمکه پروت دی ستاسو اسمان ته او زما نظر په ځمکه پروت دی خو دومره یاد ساتئ چې هر یو غر په ځمکه پروت دی په بني آدم د فرښتو اعتراض هسې نه و خدایه ته وګوره دا څومره شر په ځمکه پروت دی په بني آدم د فرښتو اعتراض هسې نه و خدایه ته وګوره دا څومره شر په ځمکه پروت دی زما شان چا یو بې وفا ته ټوله شپه خوړلې یو رجېدلی ګل نن بیا سحر په ځمکه پروت دی زما شان چا یو بې وفا ته ټوله شپه خوړلې یو رجېدلی ګل نن بیا سحر په ځمکه پروت دی او د انساني حسن عظمت مې له هغې نه زده که اعظم ته دا شعر ډالۍ اعظمه د انساني حسن عظمت مې له هغې نه زده که هغه لمحه کې چې یوسف ته لمر په ځمکه پروت دی د انساني حسن عظمت مې له هغې نه زده که هغه لمحه کې چې یوسف ته لمر په ځمکه پروت دی او خدایه خپلو بچو له به خدایه دانې څنګه وړي وي خپلو بچو له به خدایه دانې څنګه وړي وي جالې نه لږ دی خوا یو مات وزر په ځمکه پروت دی او زما نه څه ورکتي خدایه چې سپوږمۍ له به ځم زما نه څه ورکتي خدایه چې سپوږمۍ له به ځم هسې هم تاله د درتللو ور په ځمکه پروت دی او جهانه سم د بکرما باچا په تخت چې ناست یم جهانه سم د بکرما باچا په تخت چې ناست یم ما ته د چا ریخي ریخي څادر په ځمکه پروت دی ډېره مننه